سلام ملګرو، تاسو ګورئ وسخان سکیلز یوټیوب چینل. نن مې تاسو ته یوه بیا ډېره زبردسته ویډیو راوړې ده. په دغه ویډیو کې مې تاسو ته یو داسې ښایسته اپلیکیشن راوړی دی چې که په هر ځای کې تاسو خپل موبایل استعمالوئ نو تاسو دغه اپلیکیشن در سره انسټایل کړئ. د دې اپلیکیشن په ذریعه به تاسو کولی شئ چې قرآن کریم په تفسیر سره واورئ. یعنې په دغه اپلیکیشن کې هم په ویډیوي ډول د قرآن کریم تفسیر شته او هم په اډیوي ډول، هم په دري ژبه او هم په پښتو ژبه شتون لري. نو تاسو دغه اپلیکیشن که چېرته در سره ډاونلوډ کړئ نو له دغه اپلیکیشن څخه به تاسو په زیاته اندازه ګټه واخلئ. په خپل موبایل کې تاسو کولی شئ د قرآن کریم هر یو آیات او هر یو سورت وژباړئ. نو دغه اپلیکیشن د پښتو قرآن په نوم دی، لکه څنګه تاسو په سکرین کې وینئ همدغه نوم به په پلی سټور کې سرچ کړئ. نور طریقه کار مې ټول په ویډیو کې درته ښودلی دی. راځئ د ویډیو په طرف. تاسو مخامخ دغه پښتو قرآن په سکرین باندې ګورئ. دغه ایپ ته تاسو به څنګه وکئ، را به شئ دلته پلی سټور ته. پلی سټور ته چې کله راغلی د همدغه ایپ لینک ما څنګه دی تاسو ته د ټیلیګرام په چینل کې درکړی دی. ټیلیګرام چینل څخه هم رااخیستلی شئ. پلی سټور ته چې راغلی دلته پښتو قرآن به سرچ کړئ. لومړی ایپ ته تاسو ته دغه راوړي. کله چې دغه تاسو ته راواوښت تاسو دغه څنګه کړئ، راخلاص یې کړئ. که چېرته تاسو سره انسټایل نه و تاسو به یې انسټایل کړئ، او که چېرته تاسو سره انسټایل و تاسو به یې یوازې اوپن کړئ. او نوی اپډیټ یې راغلی دی، تاسو کولی شئ چې اپډیټ یې واخلئ. نو کله مو چې دغه راخلاص کړ دلته تاسو ته لومړی دغه صفحه راځي. دغه صفحه چې تاسو ته راغله دلته تاسو ته وایي صورتونه یا سپارې. دلته دوه اپشنونه پس تاسو ته درځي. سپارې باندې چې کلیک وکړئ سپارې ته اوړي، صورتونو باندې چې کلیک وکړئ صورتونو ته راوړي. نو دلته زه سپارې باندې کلیک کوم. یوازې تاسو ته ښایم د قرآن کریم 10 سپارې چې دي همدلته ټولې ځای پر ځای شوي دي، لکه الف لام میم او سیقولو همداشان تلک الرسولو. نو دغه تاسو که په دغه لومړی یو باندې کلیک وکړئ تاسو ته ټوله سپاره چې د هغه د ژباړې سره د تلاوت سره تاسو ته دلته څنګه کوي راخلاصوي. لومړی تاسو خپله وګورئ، تاسو خپله چیک کړئ. یو بهترین اپ دی. نو د هغې وروسته تاسو شاته شئ، صورتونو باندې کلیک وکړئ. تاسو ته دلته هر یو صورت هم راخلي. سورة الفاتحه چې کله تاسو کلیک په دې باندې وکړئ نو همدغه سورة الفاتحه ژباړه تلاوت هر څه تاسو څنګه کولی شئ همدلته په دغه ځای کې ترلاسه کولی شئ. ورسره په څنګ کې تاسو لاندې وګورئ میډیا هوب دی. میډیا هوب باندې چې کله کلیک وکړئ دلته تاسو ته دوه اپشنونه راځي چې ډېر بهترین اپشنونه دي. لاندې تاسو ته یو بل اعلان هم درکړل شوی دی، زموږ فیسبوک صفحه در سره تعقیب کړئ. کله چې په فالو باندې کلیک وکړئ تاسو به لاړ شئ د همدغه ایپ د فیسبوک صفحې ته چې هلته هم ډېرې خوندورې ویډیوګانې او خوندور معلومات نشریږي. دلته تاسو ته دغه اپشنونه چې درکړل شوي دي، یو آډیو قرآن دی، بل ویډیو قرآن دی. دا په څه معنی؟ آډیو قرآن په دې معنی چې کله تاسو د قرآن کریم د کومې برخې یا د سپارې اورېدل غواړئ نو تاسو به په آډیو قرآن باندې کلیک وکړئ. تاسو ته دغه راځي، تاسو به دغه څنګه کړئ، را ډاونلوډ به یې کړئ در سره په خپل موبایل کې. دلته چې په دې باندې کلیک کړئ هغه زیاتې MB چې وهي هغه د 100 پورې وي یا د 150 پورې وي یا د 200 پورې وي که نه. د هغې وروسته زه مثلا په سورة الفاتحه کوم سورت چې دی هغه ما ډاونلوډ کړی دی، یوه MB وهلې ده. نو تاسو په دې باندې کلیک کوئ. دغه څنګه کوئ تاسو په ښایسته اواز سره اورېدلی شئ. زما نو تاسو څنګه کولی شئ دغه راډاونلوډولی او اورېدلی شئ د پښتو ژباړې سره. نو دغه پښتو ته ترجمه شوی دی. د هغې وروسته ویډیو باندې چې کلیک وکړئ تاسو دلته په ویډیوي شکل هم پیدا کولی شئ. لاندې تاسو 3 اپشنونه درکړل شوي دي چې یو ټیک ټاک دی، بل فیسبوک دی او بل یوټیوب دی. په دغه باندې چې په هر یو باندې تاسو کلیک وکړئ د همدغه کس یوټیوب چینل یا فیسبوک پاڼې ته راځئ یا ټیک ټاک ته. نو زه دلته په د یوټیوب باندې کلیک کوم. یوازې تاسو ته ښایم دلته د یوټیوب چینل هم دوی لري چې تاسو له دغه یوټیوب چینل څخه هم کولی شئ د پښتو ژباړې سره څنګه کړئ واورئ. نو تاسو همدغه عمر خطاب ژباړه ده، تاسو وګورئ دلته دغه کس ویډیوګانې دلته ټولې اپلوډ کېږي. دلته د قرآن کریم ټوله ژباړه هم اپلوډ شوې ده. نو تاسو دلته هم پیدا کولی شئ. دغه د ازموینې په نوم یوټیوب چینل یې دی او په څنګ کې ورسره دري پښتو په دواړو ژبو ترجمه شوی دی. که دري ترجمه یې غواړئ دخوا کلیک کوئ، که پښتو ترجمه یې غواړئ دخوا کلیک کوئ. نو د هغې وروسته به تاسو شاته شئ. هیله لرم چې په دې دوو باندې پوه وئ. بل ټولز دي، دریم ټولز ته به راشئ. په ټولز کې څو شیان دي؟ قبله د لمانځه وختونه دي، د الله جل جلاله 9 نومونه دي سره د تفسیر او ژباړې او تسبیح دي. لاندې دوه اپشنونه کوم چې درکړل شوي دي چې یو یې پښتو لمونځ او بل یې ورځنۍ دعاګانې دي. دغه دوه نور اپونه دي چې تاسو کولی شئ در سره ډاونلوډ یې کړئ. تاسو کولی شئ چې خپله یې وګورئ. بل سیټینګ دی، سیټینګ ته به راشئ. سیټینګ کې تاسو ته رنګونه ښیل دي، مثلا سلیکټ ټیکسټ کالر فور عربیک، یعنې کله چې عربي کوم آیات یا کوم بل څه څنګه کېږي تاسو ته ښودل کېږي هغه د کوم رنګ اخلي. مثلا زه وایم سور رنګ دی اخلي. او بل لاندې د سلیکټ ټیکسټ کالر فور پښتو، یعنې پښتو دپاره د کوم رنګ وي هغه شین اخلمه.
نو تاسو چې کله دلته کلیک کوئ تاسو وګورئ دلته تاسو ته به دغه په واضح ډول معلوم وي. نو هیله لرم چې دغه ویډیو مو خوښه شوې وي. ډېر خوندور اپلیکیشن دی، تاسو لازماً په خپلو موبایلونو کې در سره را ډاونلوډ کړئ. تاسو کولی شئ چې آډیو ویډیو په دواړو ډولونو له دې اپلیکیشن څخه استفاده وکړئ، دواړه ډولونه یې واورئ. نو هیله لرم چې دغه ویډیو مو خوښ ورګرځېدلې وي. تر بلې ویډیو مو په پاک رب سپارم. الله په امان، ښې شپې، ښه وختونه.